نو دغا د نبی علیہ السلام و سلام برکت کا وجود وی پی ورول نو اول شروع د نبی علیہ السلام نا کولا نبی علیہ السلام دا حقا پی نوشمل دا حقی نفس پا حقا دول وجود دا حقا جام رسید دا نبی علیہ السلام ذات دا برکت والا ذات دا رحمت والا ذات دا حقا مقبول دا صفت او دا سی مبارک رحمت اللہ علیہ دا مناقب دا پارا جناب مولانا ظهور احمد سے پا خدمت کے خاص دوما چہا پید رشاری أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
ټولې ناره